دا یو نظم د یوې انقلابی پښتنې ګیله ده او هغه ما نظم کړی ده په ترنم کې درته وایم ما خو ګلاب د خپل لور بل ګڼلې ما خو ګلاب د خپل لور بل ګڼلې لالیه رکا دکړم ما د ژوندون د لارې مل ګڼلې لالیه رکا دکړم لالیه رکا دکړم دا دربان دې سوشل زما د ټول عمر په پت د خاورې واړولې گران لالیا دا بلا دربان دی چا وکړلا دا چې په خپل کدو کا مد دی خاورې واړولې ما د خوشحال د پټکی ول ګڼلې لالیا رکا دکړم ما خو ویل گنی چې مال د سپرلې راوړي ما خو ویل گنی چی مال دس پر لی روڑی تامی ور بلتا پا گلاسو کی ازغی روڑی ما خوال زباتر لشندو لسرخی اخلما تا خلالیا تور دا غنا پا تندی روڑی ما خود دسرو گولنو تل گن لی لالیا رکا دکڑم تا خود خار په سوداګرو باندې ځان خرڅ کړو زد د کلی په همزونو کې بې پتا کړم سنگورته مخ شم آشنا سنگورته مخ اونیسم زد د حسن عینو ته ملامت کړم ما خو مزل او هم منزل ګڼلې لالیا رکا دکړم جب می غصہ وا آشنا تا می آواز غس کړو تا می د مینې د تارونو سر او ساز غس کړو ما خو ویل زبا د ژوندون اسمان ته ورسیږم تا می وزر غس کړې تاراله پرواز غس کړو ما خود منی تاج محل گنلې لالیا رکا دکړم د پښتنې ټاټ جوار ګرا دا دې سوکړل سترګې دې راوړلې منما خو نظر دې بایلو زبد چا شونډې ګنډم چا تب سوایما سربد سکړم لالیا چې سادر دې بایلو ما د روخان سترګو زل ګڼلې لالیا رکا دکړم ما د ژوندون د لارې مل ګڼلې لالیا رکا دکړم